بركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم أحوال حالات داغ ناس تپاستا داغ سورت سيرت داغ كردار دي ببارکی دا مبارک مجالس او ناس توا و دی مقصد باندی چی او مؤمن خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او پی جنی او سمر چی او سڑے دی پیغمبر پبارکی پی جنی نو دم رداغتا بیداری کولیش او داغ خبر دا چی دی کی دوی میں خبری تا ضرورت نیشتی بلکہ ما شم پا دی باندی پوئی گی چی دا چا پبارکی دا تا سمر معلوم ہے نو دومره بیت دا اغا انسان پا نقش قدم تلیشی یا دا اغا دلاری نزان ساتلیش چی کلا تا تا دا اغا کس مبارکی علم وسی سڑی تش دعوه کی چیزی پا پیغمبر بندی مئینی موزی دا اغا تابیداری خواه تا دا اغا تابیداری تابیداری ستا ہوئی دا اغا پا نقش قدم تک تا ہوئی زی دا اغا پا لار روانو خواه تا لار دا اغا پیجنی نا لار نا پیجنم تا اغا پیجنی نا نی پیجنم نو تا بی روان پا سپشی بیتا پس پسی روانی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مکمل تابیداری کولو دا پارا دا لازم دی چی منگا پیغمبر او پی جنو او دا اغا احوال او حالات معلوم کو نو آخرنی خبر روانو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جڑا پا بارکی اغا باز مقامات بینی دو باز زین چی علت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑلی آخرنی خبر منگ دا ذکر کردی و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر پا غاڑ کینا سو دیو جنازی پا موقع باندی نو علتا پا جڑاشو ملگرو تے نصیحتو کو چی دا دی کندی دا پارا دا دی قبر دا پارا دا دی زی دا پارا تیاریو کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر جللیو رحمتا بی امتی ہی دی اخپل امت غم او دی سوچ دلاسا او پا دی امت بندی دی شفقت او دی مہربانی دلاسا حدیث کی رازی دا عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہما روایت تی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر تلاوت کو قیرت کو نو دی آیت ترا ورسیدو سورة ابراہیم کی دا آیت تی ربی انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فإنہو منی ومن عصانی فإنک غفور رحیم دی آیت کی اصل کہ اللہ سبحانہ وتعالی دی ابراہیم علیہ السلام وینارا نقل کی ابراہیم علیہ السلام یو سو دعا گانی گختی وید اللہ نا یو دا کری و دعا چی یا اللہ ما او زمان بچی منگ دی بوتانو دی بندگی نساتا یا اللہ وی دی بوتانو دیر خلق گمراہ کری دی رب انہن اضللن کثیر من الناس دی بوتانو دی شرک دی غیر اللہ دی بندگی دیر خلق گمراہ کری دی نو یا اللہ چی چا زمان تابیداری اکڑا دے زمان در ڈلی ندے او چا چی زمان فرمانی اکڑا نو ابراہیم علیہ السلام دیر مہربان انسانو او قرآن کی داگہ دا صفت ذکر شوئے دے چی اگر دیر نرم دیل انسان نو دے ونیو چی چا زمان فرمانی کڑی یا اللہ تے تباکا یا اللہ تول عذاب ورک خبر پا دیزی ختم اکڑا یا اللہ چا چی زمان فرمانی کڑی دا نو تم مہربان بخون کے او دا دلالت کی دی ابراہیم علیہ السلام پا نرم دیلی بندی چی دا غزر نرم او پوش زڑایو او خپکی دو پا دی
خلقو باندې دوی د پاره د هدایت سوچ او فکر او وی دا ایت وی چې عیسی علیه السلام به د قیامت پر ورځ دا وی پیغمبر دا ایت وی ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. دا خبره به عیسی علیه السلام د قیامت پر ورځ کې چې الله که ته عذاب ورکې دغه خلکو له کومو چې نافرماني کړې ده نو ستا بندګان دي، ستا بندګان دي، ته بې قادر یې، ته زورور یې، تانه څوک تپوس کولی شي، خو یا الله که ته بخې نو ته زورور او حکمتونه والې. دلته مې د بخاني خبره وکړه، ځکه عیسی علیه السلام باره کې هم دا راځي چې هغه هم ډېر نرم دیله انسان. نو عیسی علیه السلام، ابراهیم علیه السلام، دی دوانو د خپل امت غم او سوچ او فکر کړی دی، نو ځکه دا خبره کړې ده. وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا آیتونه ووی، فرفع یدیه، لاسونه یې اوچت کړ، وقال، او دی وی، اللهم امتی امتی، یا الله زما امت او زما امت، وبکا، او په ژړا شو. امت ورته رایاد شو، نو د امت دپاره په ژړا شو. خو دا سوال تا نه دی چې تا ته څو پیرې پیغمبر رایاد شوی دی او تا ژړېدی دي، چېرته د هغه د حدیثونو دپاره، چېرته د هغه دپاره، چېرته د هغه دفاع دي کړې ده، د هغه سیرت دي خلکو ته بیان کړی دی، د هغه په نقش قدم روانې. هغه خوږ انسان، هغه عظیم شخصیت چې موږ ورته رایاد شو، نو هغه په ژړا شو او الله ته عجزي وکړه، یا الله زما امت او زما امت، یعنې د خپل امت غم ورسره پیدا شو. لکه څنګه چې د ابراهیم علیه السلام سره غم و، څنګه چې د عیسی علیه السلام سره غم و، دغه شان وي، یا رسول الله زما امت، رسول صلی الله علیه وسلم وی، یا الله زما امت. فقال الله، دا حدیث امام مسلم راوړی، وی الله دا وی چې یا جبریل اذهب الى محمد صلی الله علیه وسلم، او درود پی وایه. دلته موږ دغه د نوم سره جړه خبره وکړه، درود پی کم سے کم وایه. وی اے جبریل، لاړ شه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې. الله دا وی، وربک اعلم، او ستا رب ته پته ده، یعنی الله ته پته وه. خو بیا هم جبریل راولېږه، وایي تپوس وکړه د دې پیغمبر نه، فصله ما یبکیک، دی ولې ژاړي، د څه د لاسه ژاړي. جبریل علیه السلام راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته حال وایي چې د امت باندې ژاړه، د امت حالات را تیاد شو چې قیامت پر ورځ به د دوی ګوره څه حالي، او څه به کیږي او څه به نه کیږي. وهو اعلم، الله ته پته دی هر څه. فقال الله، نو الله وی، یا جبریل، ای جبریل، اذهب الى محمد صلی الله علیه وسلم، لاړ شه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې، ورته ووایا چې ستا رب دا وی چې ستا د امت په باره کې به موږ ته راضي کوو، ولا نسوؤک، او خفه کوو به دینه. دا زیری د امت دپاره دی، او دا زیری د هر هغه چا دپاره دی چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان دی، او انسان دی بیا ټیم کوتاهیانې کیږي. نو الله وی چې اے پیغمبره، د امت په باره کې به دې موږ نه خفه کوو، موږ به دې راضي کوو د قیامت پر ورځ. دومره غم او سوچ او فکر مه کوو. دې حدیث نه غټه مسله چې موږ بیانول، هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جړه په دې موقع باندې په خپل امت یې جړلی وو، د شفقت او د مهربانۍ د لاسه. او بله دې حدیث کې غټه مسله هغه د الله سبحانه وتعالی محبت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره، چې دومره الله دغه سره محبت کوي، جبریل راولېږو د هغه په واسطه ورته ووایي چې ته مه خفه کېږه، موږ به تا نه خفه کوو، د امت په باره کې به دې موږ خوشحاله کړو. نو د الله شکر دی، او د الله چې څومره حمد ووایو هغه کم دی، چې موږ یې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په امت کې پیدا کړي وو. او بیا په دې امت کې خو ډېر خلک دي، دنیا خلق تی، هر یو لا اله الا الله محمد رسول الله وی،
خو الله بیا موږ په دې امت کې په هغه خلکو کې کړي یو چې هغوی په صحیح معنو سره د پیغمبر په نقشه قدم روان دي. قرآن او حدیث، توحید او سنت، دا زموږ منشور دی، دغه طریقه ده. نو په دې باندې چې څومره شکر موږ ادا کړو هغه کم دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو بل موقع باندې هم ژړلي وو، هغه هم په امت باندې د رحمت او د شفقت تلاسه چې چېرته په دې امت باندې عذاب رانشي. او دا حدیث هم د عبدالله بن عمرو رضی الله عنهما دی، امام ابو داود، امام نسائی، امام ابن خزیمه او نور امامانو راوړی دی. پای کې داری چې انکسفت الشمس یوما علی عهد رسول الله صلی الله علیه وسلم، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دور کې په زمانه کې یو ورځ چې د نور تور شو. او داسې حدیثونه موږ سره څو موقعو کې تیر شوي، دلته موږ ښه پوره وضاحت کړی چې دا کله ولې او څو پیرې تور شوی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې د نور، دا ټول تفصیل هلته بیان شوی. فقام رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاسید و مونځ یې شروع کړ. او دا طریقه ده چې کله نور یا سپومی تور شي نو بیا به مونځ کې هغې ته وایي صلاة الخسوف یا صلاة الكسوف، دو رکاته مونځ به کې. دا دو رکاته ډیر اوږده رکاتونه دي، او په هر رکات کې څو رکوګانې دي؟ دو رکوګانې دي. او ګوره د ړوند تقلید او د مذهب پرستۍ او دی مولا پرستی زمنګ نه دا غټه طریقه چې دا شاته پاتې کړی، دا په ملک کې څوک پیژني نه. ولې ځکه چې هلته لنډ جواب داری چې جی زموږ په مذهب کې نشتی. نو عجیبه مذهب به چې بای کې حدیث نشتی. اوس دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی. عبدالله بن عمر وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پاسې دو مونځ یو کو، خو څه ناشنا اوږد مونځ یو کو، حتی لم یکد ان یرکع، نږدې نه و چې رکوع کړی وی. یې څه مطلب دی؟ یعنی ډېر اوږد قیام یې وکړو، نږدې نه و چې رکوع کړی، بیا یې رکوع وکړه، نږدې نه و چې هغه د رکوع نه سر راوچت کړی، او بیا سجده وکړه، او فلم یکد ان یرفع راسه، او نږدې نه و چې هغه د سجدې نه سر راوچت کړی. نو جړلی سینې خټکېده، ویب کې جړلی، ویقول او دی وی ربي ای زما ربا الم تعدني الا تعذبهم وانا فيهم، یا الله تا ما سره لوز نو کړه چې څو پورې ته په دوی کې نو ته په دوی باندې عذاب نه راولم. ربي الم تعدني الا تعذبهم وهم يستغفرون، یا الله تا ما سره لوز نو کړه چې زه به ستا په امت باندې عذاب نه راولم تر څو چې دوی بخانې غواړي. ونحن نستغفرك، یا الله موږ تانه بخانه غواړو. حدیثو کې د حدیث دی چې پورې زموږ مقصد و هغه دا چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امت ته لاسه وژړل دلته چې الله په امت عذاب مه راول، یا الله تا ماته ویلي و چې ته یې نو زه په دوی عذاب نه راولم نو زه خو په دوی کې هم، یا الله تا ماته ویلي و چې تر څو دوی استغفار او بخښنې غواړي نو زه په عذاب نه راولم. نو موږ بخښنې هم غواړو، موږ استغفار هم کوو، یا الله موږ به عذاب رانه ول. دا غم ورسره د امتو او یو شفیق او کریم او رحیم انسانو. او ځکه الله وی لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله وی پیغمبر می تاسو ته در لېږلې دی، ستاسو د جنس نه می در لېږلې دی، انسان دی، بشر دی. هغه کار چې تاسو باندې سختی جوړی هغه پیغمبر ته ډېر ګران دی، او په هغه ګران دی نه غواړي چې تاسو لپاره سختی جوړه کړي. حریص علیکم، الله وی ډېر سخت حرسناک ته ستاسو لپاره چې تاسو جنت ته لاړ شئ او د جهنم نه بچ شئ. بالمؤمنین رؤوف الرحیم، مؤمنانو باندې انتهایی رحم کوونکی دی او شفقت کوونکی دی. په دې سي پیغمبر باندې او په دې پیغمبر باندې زمونږ مور پلار هم قربان دي. زمونږ مور پلار ګورې په موږ دومره نه دي مین څومره چې هغه په موږ باندې مین. زمونږ مور پلار د ډېرو لږ نه یم،
د ډیرو مور پلار سره دا د سره غم شتي نه چې بچی به مې په آخرت کې جنت ته ځي او که جهنم ته به ځي. د ډیرو سره خو دا غم دی چې دوه ټیمه روټۍ وخوري او کورې مزیداری او جیداد ورته پرېږدم د مرګ نه بعد، او د ډیرو لږو سره دا غم یي چې یا الله زما دا بچی خیر دی که دنیا کې لږه سخته تیره کړي خو یا الله جنت ته بوزه، او زاره او قربان د دیسې پلار نه او د دیسې مور نه چې د هغه سره د بچي د ابدي ژوند سوچي. خو د دې مور پلار نه هم زیات پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ سره محبت کړی، او بیا د هغې نه زیات محبت د الله زموږ سره دی. نو ځکه پیغمبران راولېږل، نو ځکه کتابونه، نو ځکه علما، دا ټول دې دپاره چې دا مخلوق دوی د عذاب نه بچ شي، دوی د مصیبتونو او فتنو نه بچ شي. ما يفعل الله بعذابكم، الله وجه ستاسو په عذاب باندې څه کوم، ماته څه فایده ملوي تاسو له عذاب درکړم. ان شکرتم و آمنتم، خو که تاسو چېرته زما شکر ادا کړو او ایمانم صحیح راوړو نو زه ستاسو په عذاب باندې څه کوم. الله ته څه فایده ده چې ما ورته جهنم ته ګوزار کړي؟ الله ته څه فایده ده؟ او څه فایده به الله ته ملو شي که دا ټول پیریان او ټول انسانان جهنم ته ګوزار کړي؟ څه فایده به ورته ملو شي؟ نه په خزانو کې څه ډیریږي او نه د خزانو نه څه کمیږي چې موږ له عذاب راکړي. خو چې کله موږ ته عذاب ملاویږي نو هغه به زموږ د خپلو اعمالو د لاسه وي، هغه به زموږ د کوتاهیانو د لاسه وي. اوس دې پیغمبر ته وګوره، دومره حرسناک دی، دومره مین دی په موږ باندې. دا پیغمبر لایق د دې نه دی چې د ده په نقشه قدم دې تګ وشي؟ د دې لایق نه دی؟ دا پیغمبر د دې لایق نه دی چې د ده د خبرې په مقابله کې دې د چا خبره ونه منلی شي؟ دی که نه دی؟ دا پیغمبر د دې لایق نه دی چې په ده باندې سر او مال او بچی او دنیا هر څه قربان کړی شي؟ دا پیغمبر د دې لایق نه دی چې د ده د لاسه موږ د چا سره ورانه کو او د ده په سر د چا سره جوړه کو؟ دا پیغمبر د دې لایق نه دی چې د دې پیغمبر د حدیثونو دپاره موږ د مولا خبره د کتاب چې د دې خلاف هغه پرېږدو؟ د دې لایق نه دی؟ لایق دی، ولې نه دی؟ نو ځکه نصیحت ټولو ته چې کوم پیغمبر په تاسو باندې دومره مینو او دومره شفقت کوونکی و، هغه پیغمبر سره تاسو محبت کوی. او دا یاده که دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی لا یؤمن احدکم، تاسو کې یو سړی د هغه وخت پورې مؤمن نشي جوړې دی چې سو پورې هغه ما سره د خپل بچو سره د محبت نه زیات، د مال، د دنیا، د ټولو خلکو سره محبت نه زیات محبت ما سره نه کړې، د هغه وخت پورې څوک مسلمان نشي جوړې دی. دا یاده که دا خبره د بچی محبت تی چرته د پیغمبر د محبت نه شاته نه کیږي، یا د هغه د طریقې نه دی من نه کی. د مور پلار سره محبت زاریږه قربانیږه چې وګوره، مور پلار د پیغمبر او ستا په منځ کې دیوال نشي جوړې دی. یو پیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم جړلی وو په بله موقع باندې، او هغه سباله د بدر غزا وه، یوم الفرقان یوم التقى الجمعان، هغه ورځ چې هغې ته الله یوم الفرقان ویلی چې دا د حق او د باطل په منځ کې فرق راوستونکې ورځ وه، او یو لوی جنګ اولنی د کفر او د اسلام شوی. نو ځکه علی بن ابي طالب رضی الله عنه، او دا حدیث امام احمد راوړی دی، امام ابن حبان هغه هم راوړی دی، هغه دا چې علی بن ابي طالب رضی الله عنه وایي چې دغه شپې له موږ ټولو خوب وکړو، سبا له د دشمن سره ملاقات و، هغه شپې له موږ ښه خوب وکړو. دا خوب پرې الله راوستو د دې لپاره چې زړه مطمئن وي او بدن په ارام شي، ګنې داسې موقع باندې خوب کول د ګران کار دی. او دغه د الله د دین هغه خادمانو چې دوی په زړه کې به دا یره نه وه چې سبا د کافر سره ملاویږو، یا زورور دی یا پلانې دی او علانې دی، نه، د دوی سوچ ټول دې سره وو چې سبا به د الله په دین باندې ځان قربانو، دې ته خوشحاله او ښه خوب ولا ورته. الا رسول الله صلی الله علیه وسلم
سوای د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه چې هغه نه و اوده شوی، ټول اوده شوي و، هغه نه دی اوده شوی. تحت شجرة یصلی، د یو ونې لاندې ولاړو، د یو ونې په ویښ کې ولاړو، مونځ یې کو و یبکي او ژړل، حتی اصبح، تر دې چې سهر شو. د سهره پورې هغه په مانځه ولاړو، ژړاګانې یې کولې. دا هغه انسان دی چې دل خوب هم نه ورځي د امت په غم کې، دل خوب هم نه ورځي د دین غم ورسره دی چې یا الله یا الله وي سبا به څه کیږي، یا الله یا الله که دا زما د ملګري سبا تا دوی زورور نه کړو په کافرانو باندې، نو ستا بندګي به بیا ونه شي. یا الله ځکه چې اولنی جنگ کې چې هزیمت او شکست مقامک شو، خبر روان وخت کې هم خراب شو، ګډه وډه شو. او یا الله او یا الله، دا الله ته عجزي کولو جړاګانې د سحر پورې کولې. او دینه دا فایده راووته چې الله مرسته د خپلو بندګانو اله کوي، چې کله دا بندګان د الله هغه ته عجزي راښکاره کړي. موږ باندې چې د سخته مسله راشي، اول خو دعاګانې غواړو نه. د ډیرو په لیست کې د دعاګانو د تذکره د سره شتي نه. مسله راله، پولیسو ته به ووایو، اداري والا ته به ووایو، ای خان ملک صاحب خواله بور شو، پلانې ډېر مالداره دی، انتهایی د هغه واسطي دی، هغه ته به ووایو. هغه هغه پلانې په یو لوی پوسټ باندې کار کوي، هغه ته به ووایو که نه؟ دا خلک دا سوچي چې دی دوګورې اکثر ذلیل او خوار ګرځي. او که چېرته ما و تا باندې مسله راشي او د ټولو نه اول خپل رب ته ووایو، او د هغې نه بعد اسباب ولټو، ته وګورې چې الله دا کار کوي او که نه کوي. ما ته اوسه دا خبره کړې وه، زه یو پورې د یو سپین ګیري سره مېلاو شوی وم، نو هغه ته ما څه خبره وکړه. ما د هغه په منځ کې څه خبرې روانې وې، نو بیا هغه خپله یو مسله ذکر کړه. نو ما د دې حل د تا چې کوم مشکل ذکر کړو، کومه مسله، نو هغه یو ناشنا خبره وکړو، د تعبیر ناشنا غوندې وکړو، او زما په دې زړه باندې اثر وکړو. او کله دا بوډاګان او دا بوډیګانې یو داسې خبره وکړي چې سړی ورته حیران شي، وی ما ته الله ته به ووایم که نه؟ الله ته به ووایم. ما ځان ملامت کړو، تاسو به ښه خلک یې انشاءالله، ستاسو به رابطه د الله سره مضبوطه وي، خو ما ځان ملامت کړو په هغه ټیم چې ګوره د الله سره رابطه هغه دیسي، د الله په الله باندې یقین هغه دیسي چې زه به الله ته ووایم که نه؟ زه به د الله سره رابطه وکړم که نه؟ نو موږ کې مشکل لري چې موږ اکثر د هر څه نه مخکې دې طرف ته ګورو. یو کس ووتو ووتو، تاسو باندې هم درس خرابوي که؟ یعنی موږ اکثر په دې درجه کې یو چې د مسلو د مصیبتونو په وخت کې دغه دنیاوي اسبابو پسې صرف منډې وو، او هغه رب زموږ نه یېري. کم رب چې دا اسباب جوړی، کم رب چې دا اسباب اسانی، کم رب چې زموږ هم رب دی، ترې اسباب هم رب دی. ته اوس د یو سړي خواله ورځي چې دی ماله دا مسله حل کړي او دا مسله حل کړي. ګوره د دې سړي زړه د الله په لاس کې دی، د دې سړي زړه د الله په لاس کې. ته د الله سره رابطه مضبوطه که، د دې انسان دا زړه به ستا طرف ته راواړي، دی به تا سره مرسته م وکړي، دی به تا سره منډه م وکړي. او ځکه ګوره د دینداره خلک کېدي چې تاسو لیدلي مې، الله د دې بندګانو د زړونه د دیندارو ته راړي. لکه یو ولي الله به یو دیندار سړی به د خلک به ورسره انتهایي محبت کوي، او خلک د هغه خدمت کول د خپل عزت او شرف ګڼي. پوه شه چې دې سړي د الله سره رابطه مضبوطه ده، ځکه الله د خلکو د زړونه د طرف ته راړولي دي. نو ته د الله سره رابطه مضبوطه ساته، دا ټولې مسلې به در الله حل کړي. دا د دې واقعې نه، د دې واقعې نه دا فایده راوځي. ښه، همدغه د بدر خبره به وکړو مخکې. کله چې الله سبحانه وتعالی د بدر په میدان باندې مسلمانانو له فتح ورکړه او کافرانو ته شکست، نو اویا قیدیان دا د کافرانو نه راوستی شو. اویا قیدیان، پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشوره وکړه،
ما ترون في هؤلاء الأسارى سره امددي قيديان وسره سوق اولني اگر جنگ شوه دي اولني قيديان دي بيا معمولي قيديان ندي قريش دي او بيا دي قريش و سرداران بكيم قيديان دي ابو بكر صديق تيوي تسوين ابو بكر نخوا اولني تقوس بكي ذكا جي ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبي دا دو اغد فيم كسته دا دا هجرت بلانا وصاحب الغار دي نو دا دنا اولني مشورة ابو بكر تسوي يا رسول الله هم بنو العم والعشيرة زمان دا ترزا من دي يورو ريدا يو قبيلة زمان خدا رأي دا جيتر دوين في ديوالا نو من بدري في دي سر زور ورشو مالي حالات بزمان خشي فعسى الله أن يهديهم للإسلام أو سبال الله كديش الله دوين هداية ورقى الإسلام طرف دا غدا سوچو دنیا مقصد نو گره یو حکمت یو خصوص چی منگ تیو بگی دو فائدیوش یو خدا چی مسلمانان کمزوری دی راگلی دی مدینی تا نوی دا گوی ملک جوڑ شوی دی اقتصادی حالات لا کمزوری دی نو بلا دا چی نترزا من دی یو قام دی یو قبیل دروری دا که اللہ علیہ دیت ورکی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو ما ترا یبن الخطاب دا خطاب زوی تسوی نو دادن بے دوی مشوراگ استزکی چی دا پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پسی غور انسان دے پدی امت کی اغوی لا واللہ یا رسول اللہ ما ارالذی رعا ابو بکر زمان دے پا اللہ قسمی دا ابو بکر دا رائی سر زمان رائی نلے دا زمان دا خواق زمان دا رائی دا چی تمگل اجازت رائی کی او دا دی قیدیانو دا سکون منگوو فتومکن علی من عقیل علی لیجازت ورکا چی دا عقیلنا سٹووی زکا چی دا اغیخ پل لے و تومکنی من فلان او اغا پلانے اغا ما تپرید دا زن سبیو او زب اغا ختم کم فا ان هاولائی امت الكفر دا خود کفر امامان و مشاران تی عمر رضی اللہ عنوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ابو بکر صدیق مشوری طرف تواڑی دو زمان گئے ہونا منا ہے تو یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر رحم دیل انسان دا خبر دا کہ پسلے کی پریوت ہے چکی دیشی اللہ دویل سوالا ہدایت ورکی خو ایر اسنا کچھ لی خلکو تا ہدایت ملاوش وی سوال زرالم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ناستے ابو بکر ناستے قاعدین یبکیان دوانا ناستے وہ جڑے لے بدی موقع بانی جڑے لے بموتك يا رسول الله أخبرني من أي شيء تبكي أنت وصاحبك فإن وجدت بكاء بكيت وإن لم أجد بكاء تباكيت لبكائكما ده الله پیغمبر تاسو استاسو لاملگره جاري نمات غوه ولي جاري نك جارا راشي وبجارم كنرازي نهم زن بجارقونه خكم كن استاسو يدي جارا دلس پیغمبر صلى الله عليه وسلم ما تويكي جالم دا خبری دلاسا چی منگ دا قیدیانو نا فیدیا واغستا او پا دا خلقو باندی نیجدی و چی دا اللہ عذاب را گلے وی ادنا من ها دی شجر یا ونی و تو خود دی ونی نیجدی دا ونی چی منگ دا سمر نیجدی دا کن نیجدی دا دین زیاد نیجدی و دا عذاب خو اللہ را حموکو اللہ بیا غیتون نازل کرو چی پکار نو چی پاولنی جنگ کی تاسو فی دیا غستا اگر که جائز دا وینی بم توی کڑے وی حتی یثقن فی الارد خو بیا اللہ اجازت ورکو چی فکولو مما غنمتم حلالا طیبا دا مال تاسو لپارا حلال دے جائز دے خوڑے شیخو غور طریقہ دا غنوا نو دیزی کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جڑا دا رحمت تلاس دا چی گر عذاب را روانو شکر دے جاگا عذاب بد شو پا دے خلکو بنے عذاب رانا خدا عذاب پا آگا چا بندے برات لے چی چا دنیا گوختے عذاب پا آگا چا رات لے چی چا دنیا گوختے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او ابو بکر صدیق اگوی دے دنیا ارادہ ناو چت انسانا حاشا وکلا کی دے نیشی چی دے پیغمبر سوچ دل تسد تلے ہو دنیا تتلو یاد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دنیا تو ابو بکر صدیق و آگے انسانو چی خپل طول مالی قربان کرے ہو دا اللہ پا دین بندی آگے دنیا سر سکا آگے پا دنیا سکا
یو پا دی موقع بندی اگر جڑلیو یو پا آگا موقع بندی جڑلیو او دا اکثر واقعی گو رمان مخ کی بین کڑی دی کل چی انس بن مالک رضی اللہ عنہ راگے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تے خبر ورکو دا کہ دے زوی دے ابراہیم چی دا غزن کدن دے نو آگا وی انس بن مالک وی ویزد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوما چی کل منگلالو پا ابراہیم پسی على ابی سیف القین پا ابو سیف انگر پسی منگلالو اب دلی وسمنو دا کار کو وکان ذعرن لی ابراہیم علیہ السلام او دا خزبو ابراہیم لا ابراہیم لتے ورکو دا دا گوی عدتو دا عربو چی خپل بچی بے لگ دا دی گنی ناو دا شور شغرب نا باہر تلی گل دا پیو دا پار وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی ورنن و تنو دا ابراہیم روچت کو دا خپل زوی فقبله و شمه و دا بچے خکل کو بینی کو بینی کو مطلب دا پوزو لبا دی مخراخ کو دا بیا چی منگا پا دویم پیر ورنن و تنو روو تو چی بیا ورنن و تنو و ابراہیم و یجود بی نفسیه او ابراہیم نساو تدق ازن کدن بلکل آخری وخو فجعلت عینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تذریفان نو دق ٹیم کے در پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دستر گنا اوخ کے روانش عبد الرحمن بن عوف و توی رضی اللہ عنہ و انتے رسول اللہ تاسم جاڑے اتاس غمانگ من کوئی انتاسو جاڑی و توی یبن عوف انہا رحمہ دا عوف سوید خود رحمت و دا شفقت جڑات بیوتوی ان العین تدمع دسترگو نوخ کیزی والقلب یحزن او زرم غم جنده ولا نقول الا ما یرضا ربنا او نبو ایو مگر آگا سچا اللہ برازیده و انا بفراقک یا ابراہیم لمحزونون او ابراہیم ایقینا منگستاب جدائی باندی او ستاب دی بیلتون باندی پا دی مانی منگ دیل غم جنده نو دی موقع بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑیلیو ذکر چی بچے او بیا دیسی بچے چی آگا لری دمور پلار نیو سمودی دا پارا او آگا دا غزن کدن سڑے وینی پخپل غیب پخپل غیگی کین دا دیر سخ وخی بچی باندی سڑے تکلیف او سخت نیشی لی دے چی کل دا بچے ہوئی چی زمان پا خیٹ در لے زمان پا مرئی در لے نمور پلار سرے او غم او سوچ او فکر پیدا شی چی اس بدا سخت دن سنگ لری کی نو چی بیا دا بچے سڑی پا لاس کی نیو لے او داگا زن کدنی داگا نسوزی دا دیر سخ وقی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دسترگو نووخ کی لارے او دین دام ثابت شو چی دا غم پا موقع باندی اللہ دسترگو نا پا اوخ کتلو سر عذاب ناور کئی ذکر چی دائیو رحمت و شفقت تے اللہ پا اغس عذاب ورکی چی اگر دا شریعت خلافی مدقشان انس بن مالک وی وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور ام کلثوم رضی اللہ عنہ چی کل وفات شو نو منگ خخولا و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جالسون علی القبر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر پگار ناسو او زار او قربان دے تک خوب پیغمبرنا سمر سختی پا غبان دیرا غلی دی دیر شکال دا امت تا پار تکلیفونا سختی جہادونا غربت مسئلی بیماریانی دا بچو مرگ زامن طول داگا پا جون کی وفات شیوی دی لون طول داگا پا جون کی وفات شیوی سوائی دا فاطمین بی بیانی پا کی وفات شیوی دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعا نلوی سخت پا غبان دی تیرا شوی دا او دیو غٹی سینی خواهنو او دیو غٹ زرخ خواهنو ذکر خوات اللہ ویلیو فصبر صبرا جمیلا پیغمبر صبر بکی خو گره خیست صبر بکی عام صبر گو تا نی دیو بینی سم صبر بکی سم ذکر جب تابانی جی کم حالات را روان دی کدا حالات پا غرونو باندی رایشن آقا غرونو بم ریز ریزش دا سی سختی پا دی پیغمبر من را غلی چی خیٹی تا دو کانی تللی دا لوگی دلاسا شپی او رزی تیری کلی دی بغیر دا خوراکنا او
یره پر اغلی دا د دشمن د طرف نه پخپل امت باندې یری دلې دے پخپل بچو یری دلې دے پخپل ملګرو یری دلې دے او کله چې انسان د احد د غزا د سیرت وی د زړه د غوخي د په دغه سیرت کې پاتې شو رب الکعبه هو کله چې زړه ژوندې و الا یعنی دې ته چې سړی سیرت کې راورسي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه حالاتو کې چې کله د احد دا حالات ګډوډ شو او کافرانو بیا حمله وکړه په دویم پیر او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کندې ته ولید او دغه زنګونان چې دغه زخمیان شو او بیا علی بن ابی طالب رضی الله عنه راوچت کو او دغه شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم غاخ مبارک چې دغه مات شوی دی دغه مخ پکې زخمی شوی دی نو د انسان د زړه چې دی یعنی ورپیږي دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د شوق د لاسه او یو تکلیف او درد سړي ته میلاوشي چې هغه پیغمبر موږ دا نه خوښو چې دې پیغمبر ته پخپکې دي او هغه نه لاړی شي دغه سره د محبت د لاسه او هغه زموږ دپاره دومره سختي تیرې کړي دي نو په منځ کې بې سختي د بچو راغلي دي سختي د کور الله اکبر کله چې واقعه د عفق وې چې کله د هغه په ښځه باندې د زینا بهتان لګېدلی او په مدینه کې د یو غم فضا جوړه شوې وه څومره لویه سخته به پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې راغلی وه منافقانو نه دغه هغه مبارکه او پاکه ښځه هغه د منافقانو نه پاتې نه شوه په هغې باندې بهتان لګولی وه لوی غم پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو میاشت تیر کړی و په دې سوچ او فکر کې نو ډېرې سختې په هغه باندې راغلي وې یوه سخته دا وه چې د هغه لور ام کلثوم رضی الله عنها دا هم د هغه په جون کې وفات شوې چې دا بیبي ده عثمان بن عفان رضی الله عنه وی رسول الله صلی الله علیه وسلم جالس علی القبر او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د قبر په غاړه ناسو فرأیت عینیه تدمعان او د سترګو نه اوښکې روانې وې د لور دې ښخولو ته کتو او د سترګو نه اوښکې روانې وې او بیا یې دا وی چې په تاسو کې چا د شپې د ښځې سره کوروالی نه دی کړی فقال ابو طلحه انا ابو طلحه رضی الله عنه وی یا رسول الله ما نه دی کړی وی فنزل ته د دې قبر ته کوشه فنزل فی قبرها نو هغه کوشه او د ام کلثوم رضی الله عنها قبر ته دا حدیث امام بخاری راوړی نو یو په دې موقع باندې چې دی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژړلی او کمه کمه به یادو اسامه بن زید رضی الله عنه وی امیمه رضی الله عنها دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راوړی شوه بعضې روایتونو کې یو الک یادیږي چې دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نوسی و او یا نوسی ده د زینب رضی الله عنها لور ده هغې اول پیغمبر صلی الله علیه وسلم راوغوښتو چې ته به لازم راځي او زما بچی بیمار دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې ورغی هغه بچی خپل نوسی په لاس کې ونیو ونفسها تقعقع کأنها فی شن د ماشوم د سا ګډوډه شوې وه لکه یعنی دغه ټیم پی د زن کدنو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له هغه ماشوم لاس کې ورکو او په دې سي موقع باندې خلک کوشش دا کوي چې یو دیندار سړی یو با حوصله سړی هغه یي نو هغه دې نورو ملګرو ته د خپلوانو تم نصیحت وکړي نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا حوصلې په شان حوصله هغه به کوم ځای کې پیدا کړي خو بیا هم د بچي او د نوسي غم دا زورور غمي نو وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي د دې ماشوم دا سا ګډوډه شوې وه نو دی وایي لله ما اخذ ولله ما اعطا څه چې واغستو دام د الله و څه چې ورکړي دام د الله دي وكل الى اجل مسمى ده هر شي خپل یو نیټه ده فدمعت عيناه او د دې خبرو سره د سترګو نه اوښکې لاړې فقال له سعد بن عباده نو سعد بن عباده رضی الله عنه یا رسول الله اتبكي تاسو ژاړې اولم تنهى عن البكاء تاسو خو د ژړا نه منع کړې وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم انما هي رحمه دا ژړا د رحمت او د شفقت تلاسه ده
جعلها الله في قلوب عباده دا رحمت شفقت الله دا خبلوا بندقانوا بسينوك يا شوالي. وإنما يرحم الله من عباده الرحماء أو الله بخبلوا بندقانوا كي فآغت شاباندي رحم كي شاقد الله بمخلوق باندي رحم كي يعني دي تيم كي دسترقنا أوخ كتلا دار وادي أو دا إنسان با وسكيني چی دے دا ٹیم کی دسترگو دا اوخ کی دا بندی کی اللہ رانی سی پا دی بندی سڑے چی سڑے پا جب بندی او پا اندامونو بندی او ناروا کارو کی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا آغا موقع بندیم جڑلیو ابو حریر رضی اللہ عنوی زار النبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر امیه یو پیر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل مور دا آمینی دا قبر زیارت لتلیو چی آغا دا مکی او دا مدینی پا منس کی وفات شیو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوڑکی او دا شپگو کالو چی موری وفات شیو نبیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا چی کل موقع ملاو شوا او حالات برابر شو سنسا نزلو گوخت چی دا مور قبر للاڑش او دا مور سر دا پلار سر وفا دا چی تا دا گوی قبر لورش او چی موحدینی دا گوی دا پارا بخن او گواری دا گوی دا پارا دعاگین او گواری مور پلار سر لوی خدادی دا گوی دا مرگ نباد چی تا گوی رایات کی او دا گوی دا پارا بخن او گواری او اللہ تا جزیو کی اللہ تا منتو کی چی اللہ آغا انسان چی پا دی قبر کی پروتے یا اللہ تا پی رحمو کی تی او بخی دیر خلق دا سی دی چی پا گوی بندی خوگد وقت تیر شوی دی چرت دا پلار دا پار دعا ندکڑی چرت دا مور دا پار ندکڑی او جفا او بی وفائی بتا آگا وقت کیوینی چی کل دی وقت پا اخلاسو چتے او دا بچو دا پار دعا گانی غواری او دا خزی دا پار بغواری او دا خپلی دنیا دا پار با دعا گانی غواری او دا آگا چا دا پار دعا نگواری چی سوک سبب دی دا دی چی دی دی دنیا کی موجود دی دا غوی دا پار با دعا نگواری طول عمر که منگ دا غوی دا پار دعا گانی سرد دی چی زانو سر خوری که منگ دا غوی حق نیشو ادا کولی دا آغا احسانونو کم احسانات چا غوی زمون سر کلی دی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورگای دا مور قبر لا فبکا و ابکا من حوله نالتے وجلل مور و تر آیاد شو او کم ملگری جو سر ناسو نا غوی موجلل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جڑا دلہ سملگرو موجلل زکر چی اگوی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دیر مینو او دیسی مین محبت دا پیغمبر سر ایچ چانلے کڑے لکہ سمر چی دا غصر صحابہ کرامو کڑے دی نو پیغمبر چی با خوشالو اگوی با خوشالو پیغمبر چی با جڑل اگوی با جڑل پا دی موقع من دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑلیو چی کلا ابوا علاقہ بندی تیر شو دا برطر فائدی دا پارا ذکر کم چی دا کم موقع چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مور قبر رتلو نو دا عمرت الحدیبیہ حدیبیہ کی چی کل سلح وشو چی روان کال با عمری لرازی نو روان کال چی بیا کل مؤمنان عمری لتلو نو پا آغا موقع بندی چی کل پا ابوا علاقہ بندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیری دو نو ورگی دا مور قبر لہ او التجرلیو دغشان یو بل موقع باندی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ ماوی اشتکا سعد ابن عباد تشکوالا سعد ابن عباد رضی اللہ عنہ دیو عظیم الشان صحابی دی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر خزمتو نکلو او دیر علم را نقل کرد دا غن امت وقت باوقتا سردنون باوری دلی دی بیمار شیو عبداللہ ابن عمر وی او بیماری لگا زیادتا و فاتاہو النبی صلی اللہ علیہ وسلم یعودہو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگر بیمار پرسی لورگے او دادا پیغمبر طریقہ و او دادا اگر سنتی او دادا مؤمن حق تے پا منگ باندی چا منگ دا اگر خوالا ورشو او قدرمن او درانا او چت خلق آگئی چا اگر دا اخفلو ملگرو اگر دا مسلمانانو تپوس کی حال احوال معلومی راش درش کی دا دغا جون دی اللہ منگا ساتی او زقو ہمیشہ دا سوال کوم اللہ تا زیمی اللہ دا دیسی جون نمی ساتا
چې د چا په کار پکې رانه شم، د چا خدمت پکې ونه کما، چا ته فایده ونه رسوم. یا الله د دې ژوند نه مې ساته، زه کوم بیا په دنیا کې څه، زه راغلی د څه دپاره یم؟ زه به صرف دې دپاره راغلی یم چې زه به خېټه ډکوم، زه به بیا د ښځې نه شهوت پوره کوم، زما به بچي پیدا کېږي، بیا به د هغوی په خدمت کې لګیا یم، او دغه زما ټوله دنیا شي. زه یم یا الله د دې ژوند نه مې ساته، ژوند هغه ژوند راکه یا الله چې په هغې کې د مؤمنانو خدمتي، د مسلمانانو خدمتي، د دې امت خدمت پکې، د چا په ښېګړه راشم، د چا په کار راشم. څوک دا وایي چې زمونږ یو ملګری شتي، زمونږ یو ورور شتي، زمونږ دوست شتي؟ داسې ژوند نه زارېږه او قربانېږه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه وه چې د ملګرو به وخت په وخت تپوس کوو، د هغوی سره به ولاړو، د هغوی په غم کې، د هغوی په ښادۍ کې، د هغوی په سختو کې، د هغوی په مصیبتونو کې. ورغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سعد بن عباده خواته مع عبد الرحمن بن عوف وسعد بن ابي وقاص وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهم. دا درې کسان وسره، عبد الرحمن بن عوف او سعد بن ابي وقاص او عبد الله بن مسعود. فلما دخل عليه، چکل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورننه وته، فوجده في غاشيه اهله، چ ورننه وته نو خپلوانو د سعد ګنه جوړه کړې او ټول را جمع شي وغت. او دا معمولی سړی نه دی، سعد بن عباده د سردار دی، د مشر دی، د قدرمن او عزتمن سړی دی، قدرمن او عزتمن. چې په ده باندې معمولی سخت راشي، د ده سخته بیا د ټولو سخت دی. نو چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورننوتو، نو دا خپل خپلوان ګیر چاپیره ولاړ دي. داګه نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی قد قضا، مړ شوی دی. که لکه چې دا خلک داسې را جمع کیږي، نو دا اکثر اله را جمع شي، د کټ نه تاو را تاو شي، چې کله د سړي نه سا وځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی سعد نه سا وتی دی؟ قالوا لا یا رسول الله، وی نه ساتی نه ده وتی. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم، پیغمبر صلى الله عليه وسلم پجڑاش. فلما رأى القوم بكاء النبي صلى الله عليه وسلم بكوا، قوم چې کله د پیغمبر صلى الله عليه وسلم جڑا ولید، ټول پجڑاش. دا جڑا پیغمبر صلى الله عليه وسلم دې لپاره وکړه چې زړه وسوځېدو په سعد باندې، د شفقت او د مهربانۍ د لاسه، او د هغه حالات را یاد کړو چې هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره څنګه وخت تیر کړی دی. نو او بیا دام وی ملګرو ته وی، الا تسمعون، تاسو نه اورئ دا خبره؟ ان الله لا يعذب بدمع العين ولا بحزن القلب، الله ګوري عذاب د سترګو په اوښکو باندې نه ورکوي، د زړه په غم باندې الله عذاب نه ورکوي، ولكن يعذب بهذا، دا جبه خپله ونیوه وی الله د دې د لاسه یا عذاب ورکی او يرحم، او یا د دې د لاسه دې بخي. دغه ژبه باندې چې دې څه ووي، که داسې څه وو چې د الله د دین خلاف دي، نو عذاب پرې ته میلاویږي، او که داسې څه وو چې د الله د دین خلاف نه وي او دینداري خبره وي، الله یې د هغې د لاسه بخي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په شهدای مؤته باندې هم جړلی وو. انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت تے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کولا جنگ موتا، جنگ موتا یا غزاد موتا، دی تفصیل پا سیرت کی تیر شیو. او دا آغا جنگ دے چی پا دی کی دا مؤمنانو دری امیران، دری مشران، او سن اشنا مشران چی دا غا شہیدان شیوید. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زید مشر کړو، او بیوی که زید لسی چلو شنو جعفر، او که جعفر لسو شنو عبد الله بن رواحه. انس بن مالک وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خطبه کوله، الله تعالی منظر خو دا معجزه ده، الله تعالی منظر خو دا جنگ چې سره روان دی. وی اخذ الرايه زید، جندوی د زید سره دفع اوسیب، هغه شهید کړی شو. یه روایت کې راځي وی ملګرو ټولو الله اکبر وی، او په جومات کې جړاګانې د ملګرو اوچتې شوې. ثم اخذها جعفر، جنډه اوس د جعفر سره ده، ابن ابي طالب رضی الله عنه. فاصيب غم شهید شو، د سترګو نه ورسره اوښکې روانې وي،
ملګرو بیا الله اکبر وی او ټول په جړا شو. ثم اخذها عبد الله بن رواح جنډه اوس عبد الله بن رواح سره ده او اغم شهید شو. ملګرو الله اکبر وی او دا لوی تکلیف وي چې د سړي نه داسې دینداره ملګري لري په یو علاقه کې هغه شهید شي او هغه د الله په لار کې ووژلی شي. نو جومات کې ټوله جړه روانه وه. ثم اخذها خالد بن الولید جنډه د خالد بن الولید سره ده اوس. یو روایت کې راځي د الله په تورو کې یوې تورې هغه جنډه چې دی هغه راغستې ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی ما یسرنا انهم عندنا. یو روایت کې راځي ما یسرهم انهم عندنا زمونږ دا نه ده خوښه چې دا ملګري دي دلته وي. یعنی مطلب دا دی چې د دوی شهادت په دې موږ خوشحالیږو چې الله ولې دومره اوچت مقام ورکو. وعیناه تذریفان او د سترګو نه یې اوښکې روانې وي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په منبر د پاسه چې کله دا خبرې کولې. یو روایت کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جعفر او د زید رضی الله عنهما د مرګ خبر ورکو. وعیناه تذریفان و د سترګو نه اوښکې روانې. عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه یو روایت کې دا خبره کړې ده. روایت امام عبدالرزاق په خپل مصنف کې راوړی وي کله چې زید بن حارثه رضی الله عنه په جنګ موتا کې شهید شو. زید بن حارثه تاسو ټول پیژنئ چې پیغمبر په هغه باندې څومره مین و. ابطأ أسامة عن النبي صلى الله عليه وسلم فلم يأتي. نو أسامة زويدة زيد رضي الله عنهما دي رانغي پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله بدق ورز بكم ورز يدبلار شهيد شو. رانغي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله. ثم جاءه بعد ذلك بيد أغينا سوخ بعد راغي يعني پاگر تيم ده ندر آغره ده پیغمبر خواله سوخ تير کرده ده بياد پیغمبر خواله راغي. فقام بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوا کې ودرېدو. فدمعت عیناه او داغه د سترګو نه اوښکې روانې وي. د پلار د خبره چې کوله. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم هم په ژړا شو. او بیا یې دا وی لما ابطأت عنا نو یې راغلی زموږ خواله. ثم جئت تحزننا إلي بلا دين رالي جزا منغا غم دي بيارة تازكو. في روايات كي دار زي فلما كان الغد جاءه فسبال بيارة غي يا بدق روايات كي رازي چنن دي وابشو سبا بيارة غي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خواله. هاو پیغمبر صلى الله عليه وسلم پس زيد باندي انتهائي بينو. فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم مقبلا پدوی مورسی کله اسامه راغه او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو چې ډیر روان دي دی طرف ته. قال وی انی للاق منک اليوم ما لقیت منک ما لقیت منک امس نن دي اقا حالات په موږ باندې بیا راوستو کوم چې دي پرود راوستو. فلما دنا دمعت عینه چې کله رانږدې شو دغه په سترګو کې موخ کرالي. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لما دنا دمعت عينه كل جاك البيغمبر صلى الله عليه وسلم وقال دسترقنا وخي رواني. فبكى رسول الله صلى الله عليه وسلم نو البيغمبر صلى الله عليه وسلم دا قد جلاسة وجل دا يوم وقوى چه البيغمبر صلى الله عليه وسلم جلالي وپا دي موقع باندي او خديري جلالي وپا ملگرو بس يو بلا موقع باندي. عائشة رضي الله عنها وي وعثمان بن مضعون رضي الله عنه. عثمان بن مضعون آخر صحابي دي چي دي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم رزائي رورو او دو هجرتو نكدو هجرت حبشيته
او هجرت مدینی تا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بانی دیر گرانو دا بدر پا غزا کی ہم شہید شیو مہاجرینو کی اولنے انسان پا مدینہ کی چی وفات شوی دے دا ہجرتنا تقریباً دیرش میاشتی ورست یعنی تقریباً دونیم کال بعد اولنے کسی مہاجرینو کی پا مدینہ کی مر شوی دے ناغا عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ دے عثمان بن مضعون بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر مہینو او کل چی اغا وفات شو عائشہ رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اغا خوال ورا گئے رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقبل عثمان بن مضعون وهو میت حتی رأیت الدموع تسیل وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغا دا سیرا بریوت او کلی کو او ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولیدو چی دا اوخ کی روانی وی پدی مخ باندی یہ روایت کی دسم رازی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دستر گونا دا اوخ کی لاری و دا عثمان پا مخ باندی ولگی دوم ری جڑلیو پا عثمان رضی اللہ عنہ پسی زکر چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا عثمان ابن مضعون رضی اللہ عنہ باندی انتہائی مینو او دا غرور و مرزائی او بلدہ چی مہاجرینو کی اولنے کسی مدینہ کی وفات شوئے دے پخبل مرک ناغ عثمان بن مضعون رضی اللہ عنہ دے پا دی موقع باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑلی پی او بل موقع باندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جڑلی اگر پا آگا موقع باندی چکلا دا بدر غزا ختم شو او قیدیان را وستی شو نو پاگر قیدیانو کی یو کسو ابو العاص رضی اللہ عنہ ابو العاص ابن الربیع ابن عبد العزہ ابن عبد شمس ابن مناف دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے مشری لور خاون دے زینب رضی اللہ عنہ دے ہم قیدی شیو کافرانو سرو اسلام الانو قبول کرے نو دے پا قیدیانو کی راوستیشو بیالتا دے قیدیانو نا فیدیو گوختیشو لکھ سات مخ کے باسوشو دے فیدیانو نا دے قیدیانو نا سو گوختیشو فیدیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے فیدیو نو مکی والو دے خپلو خپلو قیدیانو دے پارا دے مکی نا فیدی راولے گا لو مالو نا راولے گا نو زینب رضی اللہ عنہ چی آگا دے خاون نو را پری خو دے آغم پا مکہ کیوا آگی تا چی کل پتہ ہو لگی دا چی قیدیان ازادی نو آگی مال لولے گو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے سیرا ولی گل چی پا دے باندی زمان دا خاون پری دے نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جاگا سامان کولاو کو نو پا گی کی آگا امیل پروتو کم امیل چی خدیجی رضی اللہ عنہ آگی لور کڑو دے خبر بر دو آدب موقع باندی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تقبل بی بی رایا دشو خدیجہ رضی اللہ عنہ معیشوی فلما رآہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رق لها رقتا شدیدہ لدی سرے دازل دیر نرم شو اقبل بی بی رایا دشو حتی دمعت اینا تردی چلستر گنے اوخ کلار او ملگرو تیدوی ان رأيتم ان تطلقوا لها اسيرها وتردوا عليها الذي لها كاستاذ خوخي نددي زينب داك ايدي بغير ددي في دين بريدي زكجي دا اميل دا خديجي رضي الله عنها اميل لي او غيل دا وادب موقب عندي وركرم نكستاذ خوخي بغير ددي اميل غستون با منك ابو العاص رضي الله عنه بريدو او یا رسول اللہ تاسو لقربان چی تاسو سنگوائی دقا شان بیکو ابو العاص بن الربیع رضی اللہ عنہ آگئے ہوتا دقا شان پریخو دو خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سردائے خبر اکڑا چی تب زینب را پریدی چی آگئے دی خورایشی منت آگئے ہوتا یہ سیدہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا زید بن حارثہ او یوسو کسان دا انصارو آگئے ولی گل چی لارشی پلانیزی کی با تاسو تا زینب رضی اللہ عنہ ملوش او غبر دزان سر راولی او زکر بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
دا ابو العاص رضي الله عنه ورست سيبتهم كرده ويحدثني فصدقني ووعدني فوفى لي ما سر خبري كده ورشتيره تويلي دي ما سر لوز كده وغا لوزي پورا كده ذكا جدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغا لوري را بريخو بيا ورست كله چه دا او دا فايدة ذكر كو دا ابو العاص بن الربيع چه دا رضي الله عنه دا قوله دا خديجة رضي الله عنها خوريه دي دا هالة بنت خويلد رضي الله عنها دا هالة بنت خويلد زوية دي دا نو دا غير خوريه دي دي وروس تبيا قيدي كريشيو يا نجدي وچي دي قيدي كريو زيد بن حارثة رضي الله عنه سريكي تلو نو دي دا غزينة وتختيدو لذا بعض ملغري بكي هو جلشو مشركان نو ده وتختيدو او لار مدينيتا مدينيتا چلالو قلت ده زينب رضي الله عنها خوالة ورغي او تيويوي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده زمان ده پار امان والا اخبالي بي بي تيوي نو پیغمبر صلى الله عليه وسلم اگه ده پیغمبر خوالة ورغي لده پیغمبر صلى الله عليه وسلم اجازت ورکو ويجي طول امان ورکي منگو لم امن و امان ورکره او کم مالونا چه ده قافلة كي زيد رضي الله نولي او ده غيزي موار ديو ده قريش و دير مالونا پیغمبر صلى الله عليه وسلم اغا مالونا مواپس ورکو نو ده لار مكي تا اغا مالونا مكي والو تا واپس ورکو هر يو تا ده چاچه سمر مالو اغا واپس ورکو او ما قزي كي گوائي ورکر ده دي چه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله ده ده گوائي ورکر اسلام قبول کو بے مدینی تا حجرتو کو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زینب رضی اللہ عنہ دتا واپس کرد پا اقا ولنی نکاہ کی دویم پیروس ربیہ نکاہ ندہ کردی او دی زینب رضی اللہ عنہ دی بیلتون او دی پا دی منز کی تقریباً شپک کال تیر شوی دی دی اسلام در اولو پا منز کی او دی دی اسلام یعنی فتح مکی تنی جدی دی دی دکی نیسور زمخ کی دی اسلام قبول کردو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم و طبیعہ واپس کردی و خپل لور زینب رضی اللہ عنہ دا باز اگر زینو چی منگ ذکر کرو چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دسترگو نا پا دی موقع باندی یا پا دی موقع کی اوخ کی تلیوی او منگ حسر نکو نمنگ دا حسر دعوی کو چی منگ کلوی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خندہ یعنی منگ طول اگر زینو ذکر کرو چی اگر بکی خندلی یا جڑا نا باز زینو چی کم مشہوری او کم مخی تراشی اگر دا پیغمبر بارکی وورو او اغاو پیجنو او دا غسرم دا محبت دیرش انشاءاللہ پر روان درس کے با دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا غزب او دا غسی پا بارکی خبر کرو چی اغا پا کم موقع بندی غس شیو پا غزب کی شیو او ولی غس شیو او دا غا غس سنگوا او دا صد پار دا غا غسوا اولی باغی غصہ کی دو دا خبر با انشاءاللہ پر روان بیان کی ذکر کرو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا نقش قدم روان کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.